شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې ډیر بخونکی او مهربانه دی. موږ په مختلفو اتلانو خبرې کړي دي تاریخ په حواله. نن د صوابۍ ضلې یو بل اتل باندې خبره کوو چې د هغه نوم دی نجیب الدوله او دا د صوابۍ کلي نظرخیل سره تعلق ساتي. عمرخیلو کې پیدا شوی دی دغه نظرخیلو محله کې او دا د صدو په زیلای کې دی. د نیکه نوم یې ګودر، بیا د هغه نوم الله یار او د ده د پلار نوم اجم و. په 1703 کې په صوابۍ کلي کې په نظرخیلو کې پیدا شوی دی. نجیب الدوله چې د 1723 کې د 26 کالو په عمر کې هندوستان رویل کونډ ته تللی و. د ده نور پښتانه ترونه لکه داود خان، بشارت خان دیلته کې موجود و او د هغوی یو سلسلت و هلته په هند کې. کله چې دی ورسید نو دوم یو ځان له یو سپکه غونې پارټي جوړه کړه او هغې په پرمختګ بوتله مخکې بوتله. نجیب الدوله د هغه ځای وزیر اعظم بادشاه د نجیب الدوله نه ډیر زیات متاثره شو او په شاهي محل کې ورته دعوت ورکړه، ځکه چې دغه ځای د بادشاه په پوج باندې یو بل داسې یو اتحادي ټولګي حمله وکړه، هغه د پشاو تمبو. نو بادشاه ته ډیر متاثره شو او دله د نواب نجیب الدوله خطاب ورکړه. دغسې سلسلت چالو. بیا دی یو بل یو وړوکی ټولګی و چې په هغې سره دی جګړه وکړه، ده سره 40,000 افغانان نور و او چې هغوی سره یې جګړه وکړه، جنګ یې وکړ، د هغې جنګ کې هم دی بریالی شو او خلک ته ډیر زیات مطمئن شو. په هندوستان کې یو سلسلت شروع کړ. دغه ځای د یو کله جوړه کړې ده چې هغې ته پترګړ وایي. پترګړ د ده د کلي نوم دی او د تانس ندی څخه دا کله موجوده ده. د احمدشاه ابدالي دور دی په افغانستان کې د بادشاهت او د نجیب الدوله دور دی هغه روهیلکنډ هندوستان کې. زمانه تیریږي. دغه وخت کې شاه ولي الله صاحب ډیر زیات درخواستونه، خطونه او استازي احمدشاه ابدالي پسې راولېږل چې موږ د دې خلکو هندوانو مرهټو نه ډیر زیات تنګ یو، چې هندوستان کې یو لوی غوبل یو لوی انتشار جوړ کړی دی او مسلمانانو ته پې ډیر زیات نقصانات رسېدل. نجیب الدوله څوک او څه کارونه یې کړي وو زموږ دپاره، یا د ځان دپاره، یا د کام دپاره؟ ده بیا ټول ژوند په هندوستان کې تیر کړی او مقبرې هم هلته راوپات شوی هم هلته ری، وادې هم هلته کړی او د هغه ځای خلک ته ډیر خوشحاله و، ځکه چې داود خان او بشارت خان هم دغلته کې چې کوم دی نو مشرانو د دغه پښتنو او یو ریاست یې قایم کړی و. چې نجیب الدوله لړ دم ځان له یو ریاست جوړ کړ د هغوی په ترو او هغې په مخکې بوته. د هغه ځای په وزیر اعظم باندې یو اتحادي حمله وکړه. نجیب الدوله لړ سره د خپلو ملګرو او په لاره کې ورسره 40,000 افغانان نور ملګري شو او په هغه حمله ور باندې چې کوم دی نو چپاو که عملیه پی وکړه او هغه یې پس پایه که او هغه جنګ یې ترې وګټه. وزیر اعظم د نجیب الدوله نه ډیر زیات خوشحاله شو او د نواب خطاب یې ورته ورکړ او ځان سره یې راوستو. هلته کې هغه وزیر اعظم په تخت کینو ورته یې وویل چې زما د کولو څه کار یې، نو زه هر مال ستا خدمت کې حاضر یم. دغه پښتانو په دغه هندوستان کې یو ځان د ریاست قایم که بیا، خو د مرهټو او د جاټ او د سکانو د دغې خلکو نه لږ انتشار جوړ
دغه زمانہ وا چې شاه ولی الله سیب چې د قران مجید په پارسی کې اولنه ترجمه شاه ولی الله سیب کړی را او دبا خاتونه او استاد یې علیګل کابل ته افغانستان ته چې احمد شاه ابدالی راشي او موږ دغه مرحله وړ دای خلکو نه خلاص کی خودل ته په افغانستان کې وخت نازکو او احمد شاه ابدالی ته وخت نه ملاوي دو دیکي د شاه ولی الله صاحب او د سوکانو د می عمر صاحب ډیر لاسو چې دې لرشي اول ته په هند کې په مرحله باندې عملو کی نو د می عمر صاحب د سوکانو د می عمر صاحب شاه ولی الله د سوکانو د می عمر صاحب احمد شاه ابدالی صاحب ډیر زیات مرید او ډیر زیات ته هغه متاثر او نو هغه په خلی باندې هغه لړو او هندوستان ته اول ته احمد شاه ابدالی دغه سره چې کوم نه قیام وکړو نجیب الدوله سره او دواړه ملګری شو او په مرهټو باندې په پانی پت په میدان کې حمله وکړه نو غنی خان ویلي چې مت په ابدالی لرم مت به روهیلی لرم روهیلیان روهیلکون کې دا د مندن یوسفزی پاتې کېدل دا نظرخیل پکې پاتې کېدل دا نجیب الدوله دی پاتې کېدل دا داود خان دی پاتې کېدل دا بشارت خان دی پاتې کېدل دا علی خان دی او په هغه مرهټو نه چې کوم دی هندوستان پاک او هغه په شاو تمبول نجیب الدوله دی جاټ سکه او مرهټي وډا بول او دا هغه علاقې نه چې کوم دی ختم کړو او مسلمانانو ته ژوند میلاو شو دا د شاه ولی الله د سوکانو د می عمر صاحب د احمد شاه ابدالی او د نجیب الدوله کارنامې وې او د مسلمانانو له یو آزاد ریاست جوړ کړ په دغه ځای کې تانس یو نادره چې هغې سره نجیب الدوله یو کله جوړه کړه چې په هغې باندې ولیکل پترګړ دا د هغه کله وه او هغه ځای کې ځان له ځای جوړ کړ او ښه خوم هلته کړې نجیب الدوله دغه ته ووي احمد شاه بابا ته چې د دلی د تخت دې خوښ دی او که نه د افغانستان هغه خپل لاکرې خوښره ورته وي بابا احمد شاه ته وي بابا وي ته خو به په هندوستان کې ډېر زیات خوشحاله چې دواړه یو ځای ناستو هغه یو تاریخي شعر ویلی دی چې هغه ټول خلکو استعمالوي خو دا ورته پته نه وه چې دا یې په کوم ځای کې ویلی دی خو دا زوام چې دا یې ورته هغه ځای کې نجیب الدوله ته ویلی دی چې کوم د صوابۍ ضلې د صوابۍ کلي نظرخیل دی هغه ته یې ویل د دلی تخ یې راومه چې رایاد کړم د دلی تخ یې راومه چې رایاد کړم هغه خپل د پښتونخوا د غره سرونه نو وی زه به زم واپس احمد شاه ابدالی ته واپس راغی او ریاست ټول چې کوم دی نجیب الدوله ته پرېښود نجیب الدوله لس کاله حکومت په هندوستان کې کړی دی او د مسلمانانو حق یې ګټلی دی او هلته ورته نوابي ملاو شوی ده بیا په 1771 کې نجیب الدوله وپات شو او د هغه زوی ضابطه خان ریاست سنبال کو ریاست بوتل ډیر ګران کار دی خداغنا پښتانه رویلکم کې ډیر زیات خوشاله وو د ضابطه خان په 1784 کې هغه وفات شو او د هغه زوی اخیری کې غلام قادر خان رویلکم چې هغه بادشاه شو او هغه ډیر منظم بادشاهت وکړو چې د روسه پورې خلک یادوي دا د نجیب الدوله یو لنډ غونې تاریخ و چې ما عوامو ته پښتنو ته عامو خلکو ته خاصو خلکو ته پیش کما چې دوی ووایي چې د صوابۍ اباخیل عمرخیل خدوخیل دا بیزادخیل دا یو توریالی خلک تیر شوی دی یو
زبردست خلق تیر شوه دی دی پا جیهانونو پا ملکونو حکومتونو کردی دی او تا خلقو تی خولی دی دا سی با نور و او دا سی با نور و خلقو بانی دا خبره پر مختک که بیاو و دا یو لند آگونی خبره و یو لند آگونی کیسه و چه دا می اکلا یو شعر دا سایل سیب واما چه زمونگ جنتون دی زمونگ دا غرون و غاره زمونگ جنتون دی زمونگ دا غرون و غاره جانان او زرالو تی پا جولو جولو کرکنی د بند پا چینه ناسته ای د بند پا چینه ناسته ای لون پا تار که بنی چه ستر ستر سترگی که راپورتا زرم سکنی و سلام.